پہلے آمنہ سردار صاحبہ کو بات کرنے دے، تم پھر جواب دو گے نا اس کا نا. اچھا آپ جائیں گے نہیں پھر ادھر سے؟ عبدالغنی خان کا مائک آن کریں جی. تھینک یو اسپیکر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ټول مخ کې زه د ټول قبایل طرفه د مرشد عمران خان شکریہ ادا کوم چې یو قبایلي بچی یې وزیر اعلی جوړ کړو. دا موږ سوچ هم نشو کولی چې یو قبایلي بچی به د صوبې چیف ایگزیکټیو چیف منسٹر جوړیږي، او دا صرف چې کوم دی په تحریک انصاف کې ممکنه ده چې یو د میډل فیملی سړی یو قبایلي بچی دا د صوبې وزیر اعلی جوړ شو. یقیناً چې کله د سہیل افریدي اناؤنسمنٹ وشو نو په قبایلو کې یوه خوشحالي منو شوه، یو جشن منو شو، او د قبایلو یو امید پیدا شو. هغه قبایل چې هغه د 77 سال نه محروم وو، د بنیادي سهولتونو نه محروم وو، د هغو یو امید پیدا شو چې د مونږه دا محرومي به ختم شي. او بیا د هغو قبایلو یو امید پیدا شو چې د تیر 25 سال نه میلیټنسي روانه ده، د تیر 25 سال نه اپریشن روانې دي، ذهني طور باندې معاشي طور باندې دخل صفر شوي وو. د هغو خلکو یو امید پیدا شو چې وزیر اعلی یو قبایلي بچی راغلو، د مونږ په سیمو کې د مونږ په علاقو کې خوشحالي به راشي، امن به راشي، ترقي به راشي. نو زه چې د ټول قبایل د سیټ نه د عمران خان شکریہ ادا کوم چې یو قبایلي بچی یې وزیر اعلی جوړ کړو. سپیکر صاحب، بله ورځ په ضلع خیبر کې قبایلي جرګه وه چې پاکې وزیر اعلی خیبر پښتونخوا ټولو قبایلو له دعوت ورکړی و چې تاسو روشو چې سره کینو میکینزم طریقه کار جوړ کړو چې د امن و امان به په دغو علاقو کې څنګه رسي. او بیا که تاسو وکړو د پیلې ورځې نه د مو د قائد جناب عمران خان صاحب دا مواقف ته د پیلې ورځې نه چې کله د یوې علاقې د امن و امان په حوالې سره فیصله کوو، په کور ده چې پاکې قبایلي عوام، پارلیمنټریان، سټیک هولډر په اعتماد کې واخیستل شي. نو چې کله دغې جرګې اناؤنسمنٹ چې کوم دی وزیر اعلی خیبر پښتونخوا وکړو، نو د هغو خلکو چې کومو د سہیل افریدي د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا مخالفت کولو، په هغو باندې یو خوف طاری شو چې یاره دا خو چې کوم دی خیبر له روان دی، د امن و امان په حوالې سره قبایلي مشران یې راغوښتي دي. نو یوه ورځ مخکې د جمعې په ورځ باندې په سوشل میډیا باندې د میلیټنټ د بوړې په تحصیل کې یوه ویډیو وایرل شوه چې پکې مهمان خصوصي و. د دغې ویډیو د وایرل کېدو مقصد دا و چې دا وزیر اعلی خپلې ضلعې له، خپلې حلقې له، خپل سب ډیویژن له لوړ نه شي. نو د شپې وزیر اعلی خیبر پښتونخوا زه راوغوښتم، نو د انټیلیجنس رپورټ دا و چې ټوله خطره ده، ته ما څه. او بیا یې دغې ویډیو د وایرل کېدلو مقصد هم دا و چې یاره خیبر له جرګې له لوړ نه شي. خو چې زه کله راغلم نو وزیر اعلی وویل، وزیر اعلی خیبر پښتونخوا سہیل افریدي مولا وویل چې ټوکړې ټوکړې کوي مې
د منصبو روح وځي زه والله چې خیبر له لاړ شم زه په دغو شیانو ډېرېدو والا نه یم زه هغو خلکو له دا پیغام ورکوم چې د سهیل افریدي انتخاب یې کولو دا یې په بهادرۍ باندې کړی دی ته که په دغو ډرامو په دغو کیسو باندې سهیل ډوراوې چې زه به ویډیو وایرل کړم سهیل به لوړ نه شي او دا به خوب شي او دا به وډور شي سهیل د ډېرېدو والا سړی نه دی هغه به انشاءالله ثابتوي قبایلو تاریخ وګوره هغو خلکو له زه پیغام ورکوم د قبایلو تاریخ وګوره قبایل چې ته شاته شوي نه دي و نه واپس شوي دي قبایل چې مري دي وروسته مخه نه لاګي د فرنټ نه لاګي په فرنټ په سینه باندې لاګي او هغه شهیدون کېږي او مري هغه چې کوم نه د منډې والا نه دي نو هغو خلکو له زه یم چې الحمدلله هغه جرګه وشوه او په جرګه کې د خلکو څه مطالبې وې نارت ساوت کرم او رګزی باجوړ مومند او د خیبر ټول سټیک هولډر راغلي وو د دریو خبرو مطالبه یې وکړه د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا نه ورته یې سجیشن ورکړ چې په دا سیمه په دا خوره مونږ ملیټري اپریشن نه منو نه منظور مونږ په دا سیمه په دا خوره ډرون اټیک نه منو نه منظور او درېیمه خبره یې دا ورته وکړه چې مونږ په دا سیمه نقل مکاني نه منو نه منظور دا درې خبرې یې ورته وکړې و دې نه بعد یې ورته وویل سهیل افریدي وزیر اعلی خیبر پښتونخوا له ټولو قبایلو ته پیغام ورکړو چې لوډ شه په کم زوی کې پالیسي جوړېږي په فیډرل کې کم پالیسي میکر دي د هغو سره خبره وکړه چې دا قبایل دا نور د دغو جنګونو متحمل کېدای نه شي په دا خوره نور جنګونه موږ نه غواړو او که بیا دې ته نه شي اورېده نو بیا یې چې کم دی وزیر اعلی خیبر پښتونخوا له وویل چې ټولو قبایلو له به کال ورکړي دا قبایل به د تو سره شا په شا ولاړ وي څه به یې دې نه مخکې روان وي څه به یې دې نه وروسته روان وي په منځ کې به یې ته روان وي او تر هغه پورې به دا احتجاج هغه ځای پورې به موږ څو چې کوم ځای دی موږ ټارګېټ وي چې موږ له انصاف نه میلاو شوی په دا سیمه موږ له امن نه میلاو شوی د جنګونه دې موږ د خاورې نه ختم شوي نه وي ځکه چې دا خو مصنوعي جنګونه دي دا ډالري جنګونه دي دا په دا خوره مسلط شوي دي دا د کاروبار دپاره ځکه چې نن سبا په دا ریاست کې د ټولو نه ښه کاروبار چې کوم دی هغه دهشتګردي رو چې پا باندې ډالر ډسي او خلک پې مړېږي نه سپیکر صاحب اپوزیشن والا ډېر تنقید وکړو چې یاره کیبینټ سره نه جوړوي کونډي صاحب هم ناست دی موږ چې کوم دی احسان بهي خبرې وکړې خو موږ کونډي صاحب له مخ ټایم باندې وویل چې کیبینټ ریزن سره چې نه جوړېږي ریزن خو بیان کو نو ریزن دا دی چې په فیډرل کې یو کټپوتلی پرایم منسٹر ناست دی چې هغه د صوبې وزیر اعلی له یہی چې میں پوچھ کر بتاتا ہوں دا څومره د شرم خبره ده قسم ده چې دا د فلور دپاره دغه اسمبلې دپاره د دغه جمهوریت دپاره دا ډېر د شرم مقام دی چې د یو ملک پرایم منسټر چې کوم دی د صوبې وزیر اعلی له یہی چې زه پښتنه کوم بیا ته یایم نو دا ډېر د شرم مقام دی و د مونږه د په فرست ټایم باندې چې کوم پارلیمنټریان راغلي دي موږ ډېره بدقسمتي دو چې په داسې دور کې ایم پی ګون شوي یو چې د جمهوریت خو نوم نشته جمهوریت خو ختم دی چې د تو د صوبې د وزیر اعلی د خپل قائد د خپل مرشد د سابق پرایم منسټر سره ملاقات نه کیږي چې دغه قانوني ویني حق دی وسرا د های کورټ د اسلام آباد های کورټ ډایرکشن دی دغه هدایت دی او بیا دغه ملاقات نه کیږي په داسې دور کې ایم پی ګونو جوړېدا زموږ ډېره غټه بدقسمتي ده مو خانیایي که نه چې په عمل کې جمهوریت نه دی اسمبلا ده دغه اسمبلا ته یادوي چې ټولې ادارې مفلوجه شوي دي د ادارو سره اختیار نشته عدالتونه مفلوج شوي دي اسمبلې پارلیمنټریان مفلوجه شوي دي د تو د صوبې د 4.5 کروړه د آبادۍ چیف ایگزیکټیو د خپل قاید سره نشي میلاویدی چې د هغه نه انسټرکشن واخلي د هغه نه د صوبې په حواله باندې ډایرکشن واخلي او موږ چې کوم دی د جمهوریت چیغې وهو نو په دا ملک کې په دا ریاست کې جمهوریت نشته دلته دو اسمبلا چې هغه عمران خان بار بار یادوي دغه اسمبلا ده په اخره کې اخري خبره کول غواړم او دا هغو خلکو له کول غواړم چې کله
دی وزیر اعلی خیبر پختونخوا دی سہیل افریدی اناؤنسمنٹ وشو او بیا دغه په کلمه کې خوګو په کلمو کې خوګو تکلیف و هغه خلکو له یو پیغام ورکوم چې کده ته دا سوچ وي ویل ترم چې کنده د مخالفت کولو اسلام آباد نه د پینډینا په خبر کې پریس کانفرنس ټاک شوګونه او مختلف الزامات لګول پابندیم د قبایلو کې کما غوسه چې جوړه شوی و قبایل کم په غوسه و داغه قبایل دي چې دغمل ته پوره 77 سال بغیر تنخو د بډر ستلی دي داغه قبایل دي چې دغه کشمیر آزاد کړی دی داغه قبایل دي چې دغه همیشه انډیا لا پسترګو کې سترګې چولې دي خو هغه چې کله یو قبایلی بچای نامزد کړو نو ته په خېټه کې خوګو تکلیف دته ډېر زیات وو خو هغه لزه یو پیغام ورکوم چې کته دا خبره کوي تبه د وزیر اعلی خیبر پختونخوا سہیل افریدی خلاف سازش کوي سازش به روانه کړی وي قسمه قسمه ډرامې او کیسې به شروع کړی وي خو یو پیغام درکوم دا وره د اسمبلی د فلور نه ته یم چې که هر سره سازش وکړي خو په دغه سازشونو کې به ان شاء الله ناکام وي او که یو ځل دا قبایل د تو خلاف رپورټ شول والله چې د ترکی حالات تو ير کی والله چې په آزاد کشمیر کې چې کوم خلک وروتي چا حالات تو ير کی ته دغه سازشونو نه منشه کته دا یې چې زه به دغه در ورزیدو کوشش وکم دغه د نه هلاکېدو کوشش به وکم دغه چې کوم د نور فایرونه به راوړم 77 سال بعد قبایلی بچی له مقام علاوه دو کنه د قبایلی بچی سره د قبایلی بچی په ډایرکشن و چلےګا چې په دایلو کو کې په د مرزه لو کې امن روشي د صوبا په ترقی لوړ شي د صوبا کې ترقی روشي د صوبا کې مهنګای ختم شي بیروزګاری ختم شي د سره کنه د قبایلی بچینا استفاده وخلا امید چې ان شاء الله په دغه خبرو باندې عمل درآمد کی ډیره مهرباني ډیره مننه آمنہ سردار صاحبہ ڈاکٹر صاحب اب آپ کی باری آخر میں آئے گی آپ کی بسم اللہ آپ ادھر 11ویں نمبر پہ تھے اب 34 پہ چلے گئے ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ جناب اسپیکر جناب اسپیکر صاحب سب سے پہلے تو میں چونکہ آپ تو الفاظ کو ایکسپنج بھی نہیں کرتے لہٰذا ہم کھڑے ہو کے یہاں مذمت کر دیتے ہیں کٹ پتلی کہنے پہ جنہوں نے وزیر اعظم کو کہا ایک صوبہ 3 ہفتے سے جس کا وزیر اعلیٰ بن چکا ہوا ہے اور ابھی تک حکومت کے کام رکے ہوئے ہیں صوبے کے کام رکے ہوئے ہیں کیونکہ کیبنٹ نہیں بنی کیونکہ دھاگوں کے ہلنے کا انتظار ہے جو ابھی تک ہل نہیں رہے تو سوال میں یہ چھوڑتی ہوں کہ کٹ پتلی کون ہے یہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا میں اس پہ زیادہ بحث نہیں کروں گی میں نے آپ سے جس بات کے لیے وقت مانگا تھا میں وہی بات کروں گی ہم ابھی اتنے مہذب ہیں اور ہماری جماعت نے ہماری ایسی تربیت کی ہے کہ ہم نے نہ کسی کی لیگ پولنگ کرنی ہے نہ ہم نے کوئی گالی گلوچ والی لینگویج استعمال کرنی ہے شکریہ جناب اسپیکر صاحب تساں دا اس کہنا دا بھی شکریہ کہ تساں نے اس ایوان وچ اساں دی پٹوہا کیڑی زبان ہند کو تے نال سرائکی اساں تساں نے اس ایوان دا حصہ بنایا اس تو علاوہ گوجری جی سر میں یہ مبارکباد دینے دی کوشش کر رہی ہوں تے تساں مبارکباد دینی ہے کہ تساں دا بہت اہم ایک اقدام ہے اس واسطے کہ جتنیاں زباناں جتنے ڈائیورس قسم دے ڈائیورسٹی آسی اتنا ہی اس ایوان استے بہتر ہو سی اسی مل جل کے اس ایوان دا حصہ اور اساں دی ایک دوے تے تکریم بھی واجب ہے کہ ایک دوے دی زبان دی ایک دوے دی قوم دی ایک دوے دی گروہ دی جماعت دی اسی عزت کرنی چاہیے اسی واسطے اسی اس اگسٹس ہاؤس وچ موجود ہاں جناب اسپیکر صاحب تساں دی توجہ میں ایک اور مسئلے دی طرف دلانا چاہنی ہاں وہ یہ کہ ایبٹ آباد وچ بروز اتوار علی پلازا ایک بڑی مارکیٹ ہے جڑی جتھے اگ لگی ہے وہ لنڈا بازار ہے خاص طور تے اتھے جڑے غریب لوگاں دی دکاناں نے انہاں دا اس وچ ونٹر دا سامان پیا دایا ساریاں سردیاں دا سیزن ہوندا انہاں واسطے انہاں دی دکاناں بالکل جل کے راکھ ہو گئیاں نے جناب اسپیکر صاحب میں تساں دے توسط نال ایک گزارش کرنی ہے کہ انہاں دی کمپنسیشن واسطے ضرور تسی کوئی ہدایت جاری کرو جناب اسپیکر اس کے بعد میں اصل موضوع کی طرف آتی ہوں جو ہمارا ٹاپک چل رہا ہے
امن کے حوالے سے میں بات کر چکی ہوں پہلے سے. ابھی میں حالیہ بارشوں جو گزشتہ مہینے جو بارشیں ہوئیں ان کے سلسلے میں بات کرنا چاہوں گی. جناب اسپیکر صاحب، بہت نقصان ہوا ہمارے صوبے کے مختلف حصوں میں، بہت زیادہ نقصان ہوا. یہاں میں ذکر کرنا چاہوں گی ضلع ایبٹ آباد کے گلیات کے علاقے کا، جہاں پہ بارشیں ہوئیں، بارانی علاقہ ہے وہ بھی. تو بارشوں کی وجہ سے بہت ساری سڑکیں جو خاص طور پہ لنک روڈز ہوتے ہیں وہ بہہ گئے ہیں، ان کے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے ہیں، بدحالی کا شکار ہو گئے ہیں. بہت سی جگہیں ایسے ہیں جہاں پہ بچوں کو اسکول میں آنے جانے میں بڑی پرابلمز ہیں، مریضوں کے لیے بہت زیادہ مسائل کا شکار ہیں. جناب اسپیکر صاحب، ہم نے انتظامیہ سے بات کی، ہم نے CNW کے محکمے سے بات کی، تو انہوں نے کہا کہ چونکہ سارا فنڈنگ جو ہے وہ جاری ہے بنیر اور دوسرے علاقوں میں جو سیلاب زدہ ہیں. تو جناب اسپیکر صاحب، یہاں پہ اس فورم کے توسط سے میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ ایبٹ آباد کے ان علاقوں کو آفت زدہ قرار دیا جائے تاکہ یہاں پہ فنڈنگ ہو، یہاں پہ سڑکوں کا بہتری آئے اور ان میں لوگوں کی آمد و رفت بحال ہو اور رسل و رسائل کے مسئلے ٹھیک ہوں. تو جناب اسپیکر صاحب، یہ میری ریکویسٹ ہے، اگر آپ مجھے کہتے ہیں تو میں اس کو قرارداد کی صورت میں بھی پیش کر سکتی ہوں. توجہ دلاؤ، نوٹس میں نے آلریڈی جمع کروایا ہوا ہے. بہت شکریہ جناب اسپیکر. اشبر حسین صاحبہ، حسین صاحبہ، اشبر جدون صاحبہ، نہ افشاں حسین صاحبہ کا نام لکھا ہوتا، افشاں حسین وہ نہیں ہے نا؟ ٹھیک ہے. مہر سلطانہ، شکریہ جناب اسپیکر. اسپیکر صاحب، بس چونکہ اجبر کا نمبر تھا آپ نے مجھے دے دیا. بہرحال اسپیکر صاحب، میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ اس ایوان میں ہمیں جب سے ہم نے اوتھ لیا ہے، یہ تیسرا چوتھا مہینہ چل رہا ہے، اور اس میں لا اینڈ آرڈر سچویشن پہ بھی بات ہوئی ہے، اس میں فلڈ پہ بھی بات ہوئی ہے. ایک تو یہاں پہ جب لا اینڈ آرڈر کی بات ہوئی، اس کے بعد ایک کمیٹی بنی، تو میری گزارش ہے کہ جب وہ کمیٹی اپنا کام شروع کر دے، ان کی ملاقاتیں ہو جائیں، تو کائنڈلی اس معزز ایوان کو بھی اس کے بارے میں بریف کیا جائے تاکہ ہمیں بھی پتہ ہو اور ہم بھی آگے اپنے عوام کو اس کے متعلق بتا سکیں، سیٹسفائیڈ کر سکے. دوسری بات سر، سیلاب سے متعلق میں نے اپنی پہلی سپیچ میں بھی یہ ریکویسٹ کی تھی کہ اس پہ بھی ایک تمام پارٹیز کی ایک کمیٹی بنائی جائے، اور اس جہاں جہاں پہ تباہی ہوئی ہے اس کے متعلق جو جو کام ہو رہا ہے اس کے بارے میں بھی ہمیں ایوان میں بتایا جائے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ وہ معاملات، وہ مسائل حل ہو رہے ہیں یا ابھی تک وہ جو اجڑ گیا ہے وہ ویسے ہی اجڑا پڑا ہے. اور اس کے ساتھ سر، ہمیں ایجنڈے میں آپ شامل کر دیتے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر اور فلڈ پہ بات ہوگی. سر، ہمارے حلقوں کے جو مسائل ہیں اس پہ بات ہمیں کرنے کا بھی موقع دیں تاکہ وہاں پہ جو مسائل ہیں، چونکہ میرا تعلق سر کرک سے ہے، کرک میں پانی کا جو ہمارا ہے بنیادی مسئلہ ہے، وہاں پہ لوگ پانی کی بوند بوند کو ترس رہے ہیں. سر، کھارا پانی ہم پیتے ہیں اور وہ پانی وہاں پہ چونکہ یورینیم نکلتی ہے، وہاں کا پانی بہت سے اضلاع کا کہہ دیا گیا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے پینے کے لیے، لیکن اس کے لیے کوئی ایسے اقدامات نہیں ہو رہے. سر، معذرت کے ساتھ 13واں سال ہے آپ تحریک انصاف کی حکومت کا، لیکن ہمارے کرک میں کوئی ایسا میگا پروجیکٹ شروع نہیں ہوا. جو رائلٹی آتی ہے وہ زمین سے نکل کے زمین میں جاتی ہے، لیکن اس کا کوئی ہمیں صحت کے لیے یا ایجوکیشن کے لیے یا باقی ہماری جو وہاں پہ تکالیف ہے اس میں کوئی ازالہ ہمیں نہیں مل رہا. تو سر، میری گزارش ہے کہ اس میں ہمیں تفصیل سے بات کرنے کا موقع بھی دیں تاکہ ہم اس کو بیان کر سکیں کہ ان چیزوں پہ بات ہو سکے. آئندہ آنے والے دنوں میں اس پہ ہم ڈیبیٹ کرا لیں گے. ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ پھر اس کے حساب سے ہم بات کر لیں گے. شکریہ جی. ڈاکٹر اسرار صاحب. جناب ڈاکٹر صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین. تھینک یو جناب اسپیکر. آج کی جو سب سے اہم ایشو پہ بات ہو رہی ہے وہ مرجڈ میں لا اینڈ آرڈر کے جو سچویشنز بنی ہوئی ہیں اس کے حوالے سے سب سے پہلے بات ہو رہی ہے. جناب، ہم چھوٹے تھے، ادھر سے ہم نے پڑھائی کی
تب سے یہی حالات تھے اور ہم اس چکر میں تھے کہ یہ انشاءاللہ بہتری کے سائڈ پہ جائیں گے اور بہتری کے سائڈ پہ جائیں گے. ہمارے بچے ہو گئے, ابھی بھی وہی حالات, وہی آپریشنز, وہی فوجی آپریشنز کے تھرو امن ڈھونڈنا, اور جب ایک آپریشن ختم ہوتا ہے اور ہم وہاں سے نکلتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کامیابی حاصل کی. حالانکہ ان علاقوں کے جو لوگ ہوتے ہیں, جس کا بھائی شہید ہوا ہوتا ہے, جس کی بیٹی شہید ہوئی ہوتی ہے, جس کا بھتیجا مرا ہوتا ہے, اس درد سے جو گزر رہے ہوتے ہیں وہ ان کو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ ہم نے کتنا فائدہ کیا ہے. آپریشن سے, فوجی آپریشن سے اگر فائدے ہوتے تو میرے خیال سے آج سب سے زیادہ مرجڈ ایریاز جتنے بھی ہمارے 7-8 ہمارے ڈسٹرکٹس ہیں, سب سے زیادہ محفوظ یہ ایریا ہوتا, کیونکہ سب سے زیادہ فوجی آپریشنز یہاں ہوئے ہیں. وہ بنیری صاحب ایک شعر میں اس سچویشنز کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پرسدی جنگ وشو د تباہی جنگ وشو, پرسدی جنگ وشو د تباہی جنگ وشو, یو وی ما وگٹو بل وی ما وگٹو, سو کوئی انگریز وگٹو سو کوئی ملا وگٹو, یو لیونے ناس دے دغه خبری اوری د دیو مازغه خراب دی, جنگ سو گٹلے نشی پا جنگ کے گٹا نشتا, جنگ سراسر تاوان دے, کمو یقین نرازی دا کنڈ رنڈ شمار کئی, دا یتیمان را شمار کئی, دا لنگ کورون شمار کئی, او دا برباد زڑون شمار کئی. کچرتا دا گٹوی نو تاسو گٹا وکڑا, دیشتوم سرو خوڑو, یو نوے جنگ شروع کئی چھ نورا گٹا وکئی. تو اسپیکر صاحب, ہمیں اپنے لیڈر سے کیوں اتنا پیار ہے؟ جناب عمران خان سے ہمیں اتنا پیار کیوں ہے؟ یہ باقی سارے بھی لیڈران ہیں, چیف آف آرمی سٹاف بھی جو ہے وہ آپ سمجھے کہ اسی مٹی کا بچہ ہے. آج ہم اگر عمران خان کے پیچھے کڑے ہیں تو اس کی سب سے بڑی وجہ عمران خان کی غیرت مند ہونے کی وجہ ہے. وجہ یہ ہے کہ جس گھر کی کفالت جو بھی مرد کرے گا تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ گھر میں کفالت والا بندہ جو مشری کرے گا, جو آگے جائے گا, وہ غیرت مند ہوگا, کیونکہ بغیرت بندہ اپنے گھر, اپنے بال بچوں کی حفاظت کر ہی نہیں سکتا. اور عمران خان کی غیرت کا آپ اندازہ کہاں سے لگا سکتے ہیں؟ وہ ادھر سے لگا سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر پرائی جنگ میں میرا ایک بچہ بھی مر گیا تو بروز قیامت میرا خدا مجھ سے اس کا پوچھائے گا. کیوں؟ کیونکہ ایز اے پی ایم یہ سارے میرے بچے ہیں اور مجھ سے اس ایک بچے کا پوچھا جائے گا. تو اگر اس میں اتنی غیرت ہے, اس کو اپنے ایک بچے کا اتنا خیال ہے, ساتھ میں وہ یہ کہتا ہے کہ افغانستان میں جنگ چل رہی ہے, کس کی چل رہی ہے, کہاں سے چل رہی ہے, سب کو ہر چیز کا پتہ ہے. پرائی جنگ میں میرے بچے ایندھن کیوں بنے؟ مجھے کوئی فائدہ تو بتائیں, کوئی میرے بچے اس میں ایندھن کیوں بنے اور کب سے بنے اور کب تک بنیں گے؟ کوئی ٹائم مجھے بتائیں. اس کے بعد اگر عمران خان سے اڈوں کے حوالے سے پوچھا جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ ایبسولوٹلی ناٹ, تو اس کا کوئی اور اس کا کوئی مقصد نہیں تھا. یہی اس کا مقصد تھا کہ جتنے جنازے پاکستان سے اور پھر اسپیشلی کے پی سے اور اسپیشلی مرجڈ ایریا سے اٹھے گئے, تو میں کہتا ہوں اتنے جنازے اگر کسی جنگ عظیم میں بھی کسی ملک کے گرائے گئے ہوتے تو میرے خیال سے اس ملک نے کوئی بہت بڑا فائدہ کیا ہوتا. ہمیں تو کوئی ہمارا فائدہ دکھائے کہ ہم نے کتنا فائدہ کیا اور کتنا نقصان ہم نے کیا. اس لیے میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے ابھی بھی اپنے لیڈر کی بات پہ لبیک کہتے ہوئے یہ کہوں گا کہ جناب جو بھی لڑ رہے ہیں ان سب کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کیے جائیں. کسی کے ساتھ بھی اس بات میں کوئی بھی حرج نہیں ہے کہ ہم کسی کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں. یہ بات وہ لیڈر کرے
کہ میں کسی کے ساتھ نہیں بیٹھتا کہ وہ پھر مجھے عوام کو مجھے یہ یقین دہانی دے کہ میں کسی کے ساتھ بات نہیں کر رہا. لیکن اگر میرے ایک بھی پاکستانی کی لاش گری تو میں اگلوں کی نسلیں تباہ کر دوں گا. اس میں پھر یہ غیرت ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ ادھر میرے مقبرے میرے قبائل کے ایکس مرجڈ ایریاز کے لوگوں سے بھرے جا رہے ہیں اور آپ کہیں میں نہیں بیٹھ رہا. آپ کہیں گے جی میری فرعونیت اتنی ہے کہ میں کسی سے بات نہیں کروں گا. یہ تڑ اس بندے میں ہونی چاہیے کہ وہ پھر اپنے ایک بھی پاکستانی کے جنازے پہ ایسا ایکشن لے کہ ہم کہیں کہ واقعی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ورنہ میں یہ بات واضح کرتا جاؤں کہ آج کل وہ زمانے نہیں رہے کہ کسی کو کسی چیز کا پتہ نہیں چلتا. یہ جنگ کہاں سے ہو رہی ہے, کیوں ہو رہی ہے, ہم ایک ایک بندے کو پتہ ہے. آپ نے اگر دیکھا ہو پاکستان کے ہر باشندے کو اس چیز کا پتہ ہے کہ جب امریکہ باگرام کی بات کرتا ہے, طالبان انکار کرتے ہیں, مرجڈ ایریاز میں حالات خراب ہوتے ہیں. اینی ہاؤ میں صرف اتنا کہوں گا کہ مرجڈ ایریاز کے لوگ یہ آپ ان کو صرف اس لیے مارتے جا رہے ہیں کیونکہ وہاں آپ لوگوں نے پہلے سے تعلیم کی کمی چھوڑی تھی. یہ ان کو آپ اس لیے مار رہے ہیں کیونکہ ان میں سیاسی شعور ابھی تک نہیں تھا. ابھی انشاءاللہ ان کے جوان آ رہے ہیں. میں آپ کو کہتا ہوں میں مرج سے ہوں, میں ادھر رہتا ہوں, اور میں جس طریقے سے پچھلی دفعہ میں نے کہا تھا کہ میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ مجھے جنہوں نے بھیجا ہے یہاں میں ان کی آواز آخری حد تک پہنچاؤں گا, چاہے اس میں میری جان ہی کیوں نہ چلی جائے. دوسری, اسپیکر صاحب میری بہن نے بھی بات کی, وہ کہتے ہیں اردو میں کہتے ہیں کہ جی الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. یعنی آپ طنز بھی ایسا کریں کہ کوئی دیکھنے والا کم سے کم آپ کو یہ کہے کہ واقعی آپ کوئی تعلیم یافتہ ہے, واقعی آپ قانون ساز اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں, واقعی آپ کی یہ بات. آپ ایک سائڈ سے کہتے ہیں کہ جی 15 اور 20 اور 1 مہینہ ہو گیا اور آپ کابینہ نہیں تشکیل دے رہے ہیں, دوسری طرف آپ قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. یہ تو ہر سی ایم کا حق ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی ٹائم جا کے جیل میں کسی سے مل سکتا ہے, لیکن وہ بات چھوڑیں. اس بیچارے نے تھرو پراپر چینل پنجاب کو لیٹر لکھا, سی ایم صاحب نے تھرو پراپر چینل فیڈرل کو لیٹر لکھا. اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے آپ دیکھیں کہ اس کے بعد وہ چلا گیا, وہ کورٹ گیا, اور کورٹ میں چیف جسٹس خود بیٹھے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی سی ایم صاحب کو جو ہے نا اس کی ملاقات کروائی جائے. اور اس کے بعد بھی میں ٹاک شوز پہ دیکھ رہا ہوں کچھ بے ضمیر, میں کہتا ہوں کہ یہ لوگ رات کو یہ ٹاک شو واپس دیکھتے ہیں کہ نہیں دیکھتے ہیں. وہ پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سہیل افریدی صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ اگر اس کو ٹکراؤ کہتے ہیں تو میں بار بار ٹکراؤ کروں گا اور آپ قانون پہ جائیں. او بھائی, آپ جو چیف جسٹس کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے اور سی ایم باہر جیل کے باہر بیٹھا ہوتا ہے اور پوری دنیا یہ تماشا دیکھ رہی ہوتی ہے, آپ اس کو اپنے لیڈر سے نہیں ملا رہے, اور اس میں حرج کیا ہے؟ یعنی آپ اس بندے کی بات سے بھی اتنا ڈرتے ہیں, اتنی آپ میں ڈر ہے اس بندے کی کہ اس کے ساتھ اس کے سی ایم کو ملانے کو بھی آپ ایک بہت بڑا ایک پتہ نہیں دھماکہ سمجھتے ہیں, یہ کیا سمجھتے ہیں. اینی ہاؤ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی تھوڑی سی بھی شرم و حیا رہتی ہے تو کل سی ایم صاحب انشاءاللہ جائیں گے اڈیالہ جیل. میں ادھر سے یہ کہتا ہوں کہ جو گئے گزرے وہ چپے تو چھوڑیں, اگلے والے ہم شمار کریں گے کہ آپ قانون پہ کتنا ڈیپینڈ کرتے ہیں اور آپ کتنے قانون ساز ہیں. اس کے ساتھ اسپیکر صاحب میری لاسٹ ایک ریکویسٹ ہے, اور میرے خیال سے یہ آج پورے پختونوں کے سائڈ سے جو ہے نا یہ آواز ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ افغانستان کے باشندوں کو یہاں سے نہ نکالیں جن کے پاس ویزے نہیں ہیں یا جو غیر قانونی طور پر یہاں رہ رہے ہیں, آپ نکالیں. لیکن کوئی بھی بندہ ایسا نہیں کرے گا کہ اپنے ساتھ اپنے گھر میں کسی کو 20-25 سال رکھ لیں, ان کو کھانا کھلائیں, ان کو پلائیں, اور آخری دن ان کو جو ہے لاتے مار کے ایسا بگائے کہ وہ بندہ وہ آپ کے 20 سال کا احسان بھی نہ مانے اور جاتے ہوئے آپ کو گالیاں بھی دے. ہم نے ان کی دیکھ بھال کی ہے, ہمارے ساتھ یہ یہاں رہے ہیں,
ہمارے ساتھ ان کے بچے پیدا ہوئے، وہ بڑے ہوئے، ان کے بچوں کے بچے پیدا ہوئے ہیں یہاں. میں یہ کہتا ہوں کہ اسلام کا تقاضا ہے، بین ایز اے پاکستانی ہونے کا تقاضا ہے کہ ان کو ٹائم دے، ان کو طریقے سے بلائیں. ان کو اعزاز دینے کے لیے ایک بریگیڈیئر لیول کا آفیسر، ایک ہمارا چیف، یہ ہمارے کمشنر کے لیول کا آفیسر، اور ساتھ میں خیبر کا ڈی سی، وہ ساتھ جائیں اور بارڈر کے پاس تورخم میں ان سے مصافحہ کر کے ان سے معافی بھی مانگے. ان کو یہ بھی بتائیں کہ ہم نے آپ کو اتنا سال پالا پوسا، آپ جائیں، آپ کاغذی ڈاکومنٹڈ وہاں سے دوبارہ تھرو پراپر چینل ہمارے لیے اپلائی کریں. ہمارے سائٹ سے اگر آپ کو ویزا اپلائی ہوگا تو آپ دوبارہ آئیں، ہم آپ کو پھر سے ویلکم کرتے ہیں. اور ابھی کے لیے ہم معذرت خواہ ہیں کیونکہ آپ بغیر کاغذات کے ادھر نہیں رہ سکتے. جس طریقے سے نکالا جا رہا ہے، تو میں آپ کو یہ ایک بات بتاؤں، اسپیکر صاحب، جو ابھی تک جو نفرت کی آگ بھڑک رہی ہے، آپ یقین مانیں، مجھے کوئی لاتے مار کے اگر میرے گھر سے نکالے، وہ میرا ابا ہی کیوں نہ ہو، خدا کی قسم میں جب تک زندہ ہوں گا میرے لیے اس کی جو ہے نا وہ نہیں، میرے دل سے نہیں نکلے گی. تھینک یو جناب، تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشبر جدون صاحبہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہے تو ایک گھسا پٹا شعر ہے، لیکن اس موقع کی مناسبت سے ذرا پڑھوں گی کہ عمر دراز مانگ کر لائے تھے 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں. بہت ہی صبر کی انتہا ہو گئی ہے، خیر ہے کوئی بات نہیں. جناب اسپیکر صاحب، یوں ہی ہمیشہ الجھی ہی رہی ہے ظلم سے خلق، نہ ان کی رسم نئی ہے نہ اپنی ریت نئی. 3 ماہ ہو گئے ہیں یہاں پہ اس ایوان کا حصہ بنے ہوئے. صوبے کی پاپولیشن جو ہے اباؤٹ 5 کروڑ تو بتائی جاتی ہے، لیکن اگر صحیح سے سروے کیا جائے تو میرا خیال ہے کہ 7 کروڑ کو پہنچ جائے گی، کیونکہ بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں سروے ٹیم جاتی ہی نہیں ہے. ان 7 کروڑ عوام کے لیے ان 3 مہینوں میں نے نہ ان کے حالات پہ، نہ ان کی صحت پہ، نہ ان کی تعلیم، روزگار، غربت ختم کرنے یا انفراسٹرکچر پہ کوئی پلاننگ ہوتی ہوئی دیکھی ہے، کوئی آواز اٹھتے ہوئے دیکھی ہے. اسپیشلی میں ٹریجری بینچز کو کہوں گی، کیونکہ ہم تو بیچارے قسمت کے مارے ہوئے اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے ہیں. صرف یہاں سے ابتدا ہوتی ہے تو اداروں سے، اسپیشلی ایک ادارے سے، اس کے خلاف ہی معاذرائی ہوتی ہے اور انتہا بھی وہیں پہ ہوتی ہے. جبکہ میں یہ کہوں گی کہ ہم جب کہتے ہیں کہ یہاں پہ کیجویلٹیز ہو رہی ہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، ہمارے دونوں طرف ہمارے اپنے ہی ہیں. سر اسپیکر صاحب، جو پرائی ماؤں کے وہ بچے مر رہے ہیں جو آرمی میں ہیں، تو ان کا کیا قصور ہے؟ وہ کیوں مر رہے ہیں؟ وہ کیوں نہیں کوئٹ کر جاتے؟ وہ چھوڑ دیں اس ملک کو. جب آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ نہیں ہے کچھ بھی، ہم اپنے فیصلے خود کریں گے، تو پھر وہ روز کرنل جرنل کیوں شہید ہو رہے ہیں؟ کیوں سپاہی شہید ہو رہے ہیں؟ کیوں لیسنیک حوالدار شہید ہو رہے ہیں؟ کیوں اپنے بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو یتیم کر رہے ہیں، اپنی ماؤں کا سہارا چھوڑ رہے ہیں؟ چھوڑ دیں پھر. یہی آپ لوگ چاہتے ہیں.
एक वक्त है, एक वक्त में इंडिया उधर से एस्केलेशन पे उतर आया। अफगानिस्तान मैं बरमला कहूँगी, वो अफगानिस्तान जो किराए का भर्ती किया हुआ इंडिया का बंदा है, जो इंडिया के इशारों पे पाकिस्तान पे चढ़ दौड़ता है, उसके लिए भी हमारे पास हमदर्दियां हैं। जिसने दुबई शारजा के क्रिकेट स्टेडियम में कहा था क्रिकेट मैच के दौरान, पाकिस्तान मुर्दाबाद, इंडिया जिंदाबाद, हम फिर भी उसके साथ हमदर्दी करते हैं। चलें कोई बात नहीं, हम मुसलमान हैं, खैर हमारा इतना तो हक बनता है। लेकिन एक तरफ तालिबान ने कत्लो गारत मचाई हुई है, एक तरफ अफगानिस्तान चढ़ दौड़ा है, दूसरी तरफ कश्मीर के हालात कशीदा हो गए हैं। ये कौन कर रहा है? ये इंडिया है जो हमें चारों तरफ से घेर रहा है। मशरकी महाज देखें, मगरबी महाज देखें, बलूचिस्तान की साइड पे देखें, ये सारे, जब ये आर्मी तो है ना इन सारी चीज़ों में उलझी हुई है, इन सारे महाजों पे वो लड़ रही है डट के, वो जानों के नजराने दे रही है, हम क्यों नहीं उनकी कुर्बानियों को मानते? अगर इस अदारे को माइनस कर दें तो मैं देखती हूँ कि आपके पाकिस्तान के लिए जो वन वर्ल्ड आर्डर में नक्शा बना हुआ था 5 टुकड़े, वो फिर आप देख लेते। ये वही आर्मी है, ये वही फौज है। हम रात को आराम से सोते हैं, हमारी नींदें आराम नहीं है, उनकी नींदें आराम हुई होती हैं। तो बराए मेहरबानी उनको छोड़ के हम अपने कामों में लग जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। फिर किसी ने यहाँ पे, मेरा ख्याल है एक जमात जो बैन हुई है उसके बारे में यहाँ पे बात की। मैं भी नहीं चाहती, हमारी पार्टी का तो स्टांस ही ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज होनी चाहिए, उन्हें अपना काम करना चाहिए, किसी पार्टी को बैन नहीं। लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज जब मजहब की आड़ ले लें और फिर मजहब की आड़ में पूरे पाकिस्तान को जाम कर दें, क्या मेरे फंडामेंटल राइट्स उससे मजरू नहीं होते? जो रास्ते बंद होते हैं। मेरा बेटा एक दिन पिंडी से इस्लामाबाद की तरफ जा रहा था, आप यकीन करें पूरी रात वो घर नहीं पहुंच सका ऑफिस से। मुझ पे क्या गुजरी और जिनके शहीद हो जाते हैं फिर उन पे क्या गुजरती है। तो ये मेरे फंडामेंटल राइट्स हैं कि वो गाड़ी में बैठा रहा, खुदा न खास्ता उसको कुछ हो जाता। इन लोगों को, कानून को हाथ में ये जो लेते हैं, तो मैं तो कहती हूँ कि इनको वार्न करना चाहिए और इनके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। इसलिए कि हम फौज को चारों तरफ से उलझा के, अंदर से भी अंदरूनी मामलात में भी उलझा के क्यों उनको डिग्रेड कर रहे हैं? अभी हमारा मुल्क पूरी दुनिया में थोड़ा सा हमारे मुल्क का इमेज ठीक हुआ है, हम खारजा महाज पे लड़ रहे हैं, हमारे साथ चारों तरफ से महाजर आई है, इकनॉमिक महाज पे लड़ रहे हैं, वहां पे भी देख लें कि हमारा ग्रे लिस्ट से वापस हम लाए हैं अपने मुल्क को निकाल के। हमें चाहिए कि किसी की कोई बात इस मुल्क की बका के लिए बुरी भी लगती है तो हम उस पर थोड़ा दरगुजर करें। कि हम देखते हैं, वो कहते हैं कि बड़ी बुराई से छोटी बुराई को गले लगाना ज़्यादा बेहतर होता है। हमें छोटी छोटी बुराइयों को, ठीक है यहाँ पे हर बंदा अपनी तकरीर में बानी पीटीआई का कहता है, कहना भी चाहिए, उनका लीडर है। मैंने पहले भी कहा था कि अपना अपना लीडर और उसका विजन सबको अजीज होता है। लेकिन देखें वो आपके सामने, आपकी आंखों के सामने है। सियासी लोग जेल जाते हैं, चूड़ियां नहीं पहनी होती। सियासी तो खवातीन भी जेल जाती हैं, वो तो फिर मर्द है। सियासी लोग मर जाते हैं। जरदारी साहब 12 साल जेल में रहे हैं। क्या हमने काम करना छोड़ दिया था? क्या हमने अवाम का सोचना छोड़ दिया था? क्या हमने अवाम की सेहत के मसाइल हल करना छोड़ दिए थे? नहीं, वो जेल में थे, हमें भी दुख था, सख्त किस्म का दुख था। उनके छोटे छोटे बच्चे थे, उनकी अदम मौजूदगी में वो जवान हुए हैं। आज उन बच्चों को जब वो पीछे मुड़ के देखते हैं तो उन्हें तो बाप का प्यार ही नहीं मिला, लेकिन उन्होंने किसी से कोई इंतकाम लेने की कोशिश नहीं की। वही बच्चे आज इसी मुल्क और इसी अवाम की और इन्हीं लोगों की, इन्हीं सब की बात कर रहे हैं। वो इसलिए कि सबसे पहले पाकिस्तान है। तो बराए मेहरबानी आप देखें, अगर बानी पीटीआई पे कोई मुकदमात हैं तो वो जेल रहा है, वो जेल में है तो वो जेल रहा है। आप इंतज़ार करें, क्योंकि अल्लाह ताला भी ऊपर है। जो अगर बेगुनाह होता है तो उसको अल्लाह ताला देख रहा होता है। और जब देखें 12 साल जरदारी साहब पे कौन सी 3-4 हुकूमतों ने, आपको पता है बीच में आ गया मुशर्रफ आ गया, बीच में दूसरी तीसरी जमहूरी हुकूमतें भी आ गई, उन्होंने भी उसे अंदर रखा। लेकिन
آخر کار اللہ نے انہیں رہا کر کے صدر پاکستان کی مسند پہ پہنچایا ہے. تو آپ لوگ برائے مہربانی ان چیزوں کو چھوڑیں. آپ صبح اٹھتے ہیں تب بھی ایک ہی بات, شام کو سوتے ہیں تب بھی ایک ہی بات, آپ عوام کی بات کریں. میرے علاقے میں آپ دیکھیں اسپیکر صاحب, آپ تو اب مزے میں ہیں نا, کیونکہ اب تو بن گئی ہے موٹر وے, اور آپ تو موٹر وے سے بار بار سے مانسیرا چلے جاتے ہیں. مجھ سے پوچھیں کہ جب میں موٹر وے ایکسپریس سے اترتی ہوں تو میرے علاقے تک جانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے, اور اکثر مجھے ایسا ڈر ہوتا ہے کیونکہ بیچ میں رش اتنی ہوتی ہے, اور آپ کو پتہ ہے ابتباد کا روڈ کتنا چھوٹا ہے, تو اس پہ کوئی کام کرتے ہیں, چلیں اس کے بارے میں کچھ سوچتے ہیں. میں نے سی ایم کو بھی کہا تھا, جو ایکس سی ایم تھے, ان کو میں نے کہا تھا کہ چھوٹے چھوٹے انڈر پاسز بنا دیں وہاں, کیونکہ ہمارے اسکول کے بچے کئی دفعہ وہاں حادثوں کا شکار ہو جاتے ہیں. تو یہ کام کرتے ہیں. چلے ہم صوبے میں پانی پرووائڈ کرنے کی بات کرتے ہیں, ہمیں یہ کچھ کرنا چاہیے. برائے مہربانی میری آج سے آپ کو گزارش ہے کہ ہم مل جل کے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں, ان کے لیے پلاننگ کرتے ہیں. ہم سے بھی جو ہو سکا ہم کریں گے, آپ سے بھی جو ہو سکے آپ کریں. ہماری پارٹی تو یہ چاہتی ہی نہیں ہے کہ کوئی جیل میں ہو, کیونکہ جب زرداری صاحب کا پہلا ہمارا 2008 سے 2013 تک ٹینور تھا, آپ کو پتہ ہے کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا, کیونکہ ہم نہیں چاہتے, ہم نے یہ چیزیں برداشت کی ہوئی ہیں, ہم نے بھگتی ہوئی ہیں. لیکن اگر کوئی کسی کیس میں جیل میں جاتا ہے تو آپ صبر کریں, دیکھیں کہ وہ اپنے کیس بھگت کے فارغ ہو کے انشاءاللہ عوام میں آتے ہیں, یا ان کے لیے کیا لکھا ہوا ہے یہ تو اللہ کو ہی منظور ہے. تھینک یو ویری مچ اسپیکر صاحب, آپ نے مجھے ٹائم دیا اور میں نے بھی تھوڑا بول لیا. بھرپور استفادہ کیا آپ نے ماشاءاللہ. حمید الرحمان خان. غلط مائک آن کر دیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں معذرت خواہ ہوں, آپ کو بیچ میں مس ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. دا امن و امان پر صورتحال بانے باس روان دے, او دا بحث تقریباً 2 کال وشو چې په د ایوان کې په هر اجلاس کې په امن و امان صورتحال باندې باس کیږي. د هر ضلع د هر حلقې نماینده د خپل علاقې او د خپل ضلع سیکیورټي سچویشن د ایوان مخې تک دی, خو د بدقسمتۍ نه تر اوسه پورې د هغې دپاره څه قابل عمل قابل حل لاره نه ده تلاش شوې. تاسو ته پته ده جي چې په دې وخت کې په ټول قبایلي اضلاع کې یو غیر اعلانیه ټارګېټډ اپریشن شروع دی, او دغه اپریشن د ټول قبایلي اضلاع د خلکو هغه ژوند ډېر په تکلیف کې جوړ کړی دی. د 25 کالو نه د قبایلي اضلاع کې خصوصا دغه اپریشن روان دی او خاتمه نه کیږي. د تر دې دمه پورې 22 اپریشنه شوي دي, او د هر اپریشن نه وروستو ریاست او ریاستی ادارو دا خبره کړې ده چې هم نے دہشتگردی کی کمر توڑ داڑی. مونږ حیران استو چې دا دہشتگردی کمر د څه نه جوړ دی چې دا بار بار واپس جوړیږي او دہشتگردی نه ختمیږي. په دغه جنگ کې تر اوسه پورې د قبایلي اضلاع 80,000 خلک شهیدان شوي, 10,000 قبایلي زعما مشران ملکانان شهیدان شوي دي. او نن هم زما په حلقه کې زما په کلي کې یو قبایلي ملک حبیب په ډک بازار کې چې دی شهید شو, دا د هغې هغه تسلسل دی. په دغه اپریشنونو کې زمونږ 2,000-3,000 پورې جماعتونه شهیدان شوي دي. په دغه اپریشنونو کې زمونږ 7,000 یا 8,000 پورې کسان د مختلفو ماینونو نه شکار شوي دي او هغه معذوره دي. د دغه اپریشنونو په نتیجه کې د قبایلي اضلاع د پښتنو تر اوسه پورې 2 لکو نه زیات کاڼونه بلاک دي. نو د دې نه دا ظاهره شوه چې دا اپریشن دهشتګردۍ خلاف نه دی, بلکې دا صرف د پښتون خلاف دا اپریشن شروع دی او د پښتون نسل کشي کیږي. او دا خبره سره موږ نه کوو,
دا خبره د پاکستان جرنیلان کوي چې په دې بیلټ باندې د دې چونکې هغه جیوګرافیک سټیټس داسې دی چې په دې باندې د غیر ملکی مفاداتو جنگ لړاوي. کله د امریکای په مدد سره روس وای، کله د امریکای په مدد سره بل ملک یو پته نه لګي چې اوس به د چا په مدد باندې کم ملک وي. زمونږ په دا اوسني حالاتو کې که تاسو وګورئ سر، په 29 جولای باندې په باجوړ کې اپریشن شروع، غیر اعلاني اپریشن شروع شو. تاسو به کتلی سر زه 3 میاشتې مسلسل په باجوړ کې دغه خلکو حالاتو تناستم چې څومره سخته په موږ باندې تېره شوه. په دغه اپریشن کې تر اوسه پورې ټارګېټډ اپریشن کې زمونږ تقریبا د 20 نه بره سیویلین شهیدان شوي. د دواړو طرفونو نه ټارګېټ کېږي صرف عوام، یو طرف هم ټوپک مار دی او بل طرف هم ټوپک مار دی، دواړو په منځ کې عوام سفر کېږي. حالانکه سر تاسو ته د دې خبرې علم دی چې مونږه به حیثیت قبایلي اضلاع او بیا د قبایل د باجوړ جرګې حتی الوسه دا کوشش کړی چې دا مسله د مذاکراتو له لارې حل شي او دغه د زمانو جنگ د 25 کالو جنگ د دې اختتام وشي په مذاکراتو باندې. که جنگ د مسلې حل وي څنګه چې ډاکټر صاحب خبره وکړه، پکار ده چې قبایلي اضلاع په دې وخت کې په دنیا کې د ټول نه پرامن ترین علاقې وي. نن هم زما په حلقه کې او زمان علاوه د خار چې کوم ایریا ده، که چارمنګ دی، بانډه ده، اسمڅۍ ده، دارنګې زمونږ انعام خروج چې نګی او مامون هغه علاقې چې په هغه کې بدانو یو ایریا ده چې په هغه کې اوس هم دغه صورتحال روان دی چې د دې اپریشن نه بعد، د ټارګېټډ اپریشن نه بعد چې دوی وله نوم ټارګېټډ ورکړی خو په اصلي کې وله نوم یو فل پلیج اپریشن سربکپ ورکړی. دا تپوسونه دې موږ کړي وو چې که تاسو ټارګېټډ اپریشن کوئ نو سربکپ نوم هم ولې ورکاو، خو د هغې سره هېڅ جواب نه و. مونږ دا تپوس هم کړی چې دا بارډر چې دی د بارډر منیجمنټ ذمہداري دا د ریاست او د پاکستان فورسز ده. تاسو دومره کمزوري شوي چې یاره دا دراندازي کېږي او تاسو ورته ګورئ. په دې بارډر باندې تقریبا $500 ملین دا د کیری لوګر مت په بل کې لګېدلي. په دې بارډر باندې 1200 خندقونه دي، په دې بارډر باندې 1200 کیمرې لګېدي. د هغې باوجود هم د بارډر نه خلک راوړي او دغه بارډر چې دی که نه، زه اکثر دا خبره کوم چې دا بارډر کې دا فینسنګ تاسو لګولی نو دا چېرته سیمي پرمیبل ممبرین دی چې د دې نه صرف او صرف دغه خلک راوړي او نور خلک ته نشي راوښتی. تاسو ته پته ده سر د قبایلي اضلاع کې زمونږ د هرې قبایلي ضلعې اخوا او دېخوا خلک دي. زمونږ عوامو ته، زمونږ قوم ته دې اجازت نشته چې بارډر کراس کړي او دغه خلک سره د اسلحو سره د مکمل هتیارو بارډر کراس کېږي او دوی ورته ګوري. نو دا یو منظم د دې پښتنو بیلډ لپاره دغه یو سازش دی او دا جنگ روان دی. په دې ټیم کې سر مونږه د 29 تاریخ نه وروسته چې کوم اپریشن شروع شو، مونږه پکې ما پکې ذاتي طور باندې په خپله په جرګه کې ومه، ما د طالبانو سره هم مذاکرات کړي دي چې د دې خاورې په دې بچو باندې رحم وکړي، په دې خلکو باندې رحم وکړي. موږ د سیکیورټي فورسز هم مذاکرات کړي دي چې دا مسله د مذاکراتو له لارې حل کوي. او څنګه چې سر تاسو ته پته ده چې زمونږ قائد عمران خان صاحب هم دا خبره کوي چې دا ټولې مسلې د مذاکراتو له لارې حل کول پکار دي او په هغه کې د ټول نه غټ سټیک هولډر په دې وخت کې د افغانستان حکومت دی. پکار دا ده چې زمونږ د دې قبایلي اضلاع جرګه چې مونږ جوړه کړې ده په سر په باجوړ کې او د هغې ډېر ښه سکسس سټوریز دي. په باجوړ کې مونږ د باجوړ قامي امن جرګې په نوم باندې یو جرګه جوړه کړې ده چې په هغه کې د ټولو سیاسي جماعتونو، په هغې کې علما کرام، په هغه کې زمونږ قامي مشران موجود دي او دا ټولې مسلې د جرګې د لارې حل کولو کوشش کوي. نو موږ دا تجویز هم درکوو سر تاسو ته چې د ټول قبایلي اضلاع دغه سټیک هولډر کم چې د قبایلي اضلاع په روایاتو باندې پوهېږي دغه خلکو باندې مشتمل جرګه جوړه شي او دا جرګه په ګرینډ سطح باندې د افغانستان سره مذاکرات وکړي. د قبایلي اضلاع امن او امان د قبایلي اضلاع د مشرانو سره په هغې باندې د ریاست نه هغې ښه پوهېږي. د ریاست پاکستان سره د الحاق نه مخکې قبایلي اضلاع کې ښه پرامن ژوند و. زمونږ هغه روایات د جرګې هغه اوس هم شته، خو د هغې دپاره پکار دی چې ریاست حکومت دغه جرګه مضبوطه کړي او د ټولو نه غټه جرګه داره زمونږ دا ایوان دی چې په دې ایوان کې څومره پارلیمنټیرین دي د دیو په ریکمنډیشن او د دیو په صلاح مشوره باندې په هر ضلع کې چې په کوم ځای کې بدامني ده بلکې د ټول صوبې په سطح باندې چې په کوم ځای کې بدامني ده چې یو جرګه جوړه شي او جرګې له اختیار واک ورکړی شي چې تاسو د قبایلي اضلاع دپاره یا د قبایلي اضلاع نه بار چې کومې ضلعې دي چې پاکې بدامني ده د هغې دپاره یو پرامن لاره تلاش کوي.
انشاءاللہ زمنګ دا امید دی چې کمنګا قبایلی اضلاع مشران ولا دغه اختیار او دغه واک ورکو انشاءالله د دې ریجن چې کومه درینه مطالبه ده د امن دا به پوره کیږي. نو دغه دپاره سر زما تجویز هم دا دی چې تاسو د دې اسمبلی په دې فلور کې دننه د ټول قبایلی اضلاع هغه سلیکټډ هغه کسان چې ټوله ضلع یو ضلع دوه کسان منتخب کی او د هغې ارا او تجاویز واورولی شي او په هغې باندې عمل وشي. انشاءالله موږ ته به امن میلاو شي. په دې وخت کې سر په باجوړ کې چې کوم حالات دي د هغې دپاره مونږ خپل سی ایم صاحب ته هم ریکویسټ کړی څومره چې سیکیورټي فورسز ادارې دي چې تاسو زموږ سره په هغه نکاتو کې چې تاسو موږ سره لیکلي چې سیویلین آبادي به نه ټارګېټ کېږي باقاعده په ریټن کې موږ د سیکیورټي فورسز ادارو نه لیکل اخیستی و چې تاسو په دې ایریا کې کم ټارګېټډ کاروایانه کوئ او زموږ د باجوړ قامي جرګه چې هغې نه غوښتله چې په دې علاقه کې داسې حالات راشي خو د هغې باوجود هم د سیویلین د تحفظ دپاره موږ د هغې سره لیکل کړي و چې یاره تاسو به سیویلین آبادي نه ټارګېټ کوئ تاسو به ماټر شل نه غورځوئ تاسو به ډرون حملې نه کوئ خو د هغې باوجود ریاست او د ریاست ادارې د هغه ټولو معاهداتو وایلیشن کوي او په هغه سلسله کې پرون موږ په باجوړ کې مظاهره کړې ده درنه هم ورکړې ده او د دغه معاهداتو د دغه خبرو پاسداري نه کیږي. لہذا تاسو ته زما دا اپیل دی چې د دې باجوړ دپاره د ټول ریجن دپاره هغه رنګې سیکیورټي اجلاس راوغواړئ چې موږ د خلکو سره کینو چې د امن دپاره کومه لاره ده چې د هغې دپاره موږ او زموږ قبایلي خلک خپله تجاویز له ورکړي. ډېره مهرباني ډېره شکریہ. بہت شکریہ. اچھا اس طرح ہے کہ داؤد شاہ اگر آپ کل بات کریں پہلے ٹائم ٹھیک ہے نہیں یہ چونکہ میں چاہتا ہوں کہ اس کی پراپر وہ ادھر بیٹھ جاؤ نا جانا نہیں ہے آپ نے نا جانے کا تو نہیں کہا نا نہیں خفا نہیں ہوتا ہے بیٹھ جائیں آپ بیٹھ جائیں. شازیہ تحماد صاحبہ بس یہ لاسٹ سپیچ ہے اس کے بعد پھر ہم ایڈجان کرتے ہیں. کل سب سے پہلے داؤد شاہ افریدی بات کرے گا انشاءاللہ. ہاں آپ نہ چھیڑیں اسے نا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر جو بحث چل رہی ہے اس کو ذرا تھوڑا آج کل کے حالات کے حوالے سے اس کو ٹیلی کرنا چاہوں گی اور کچھ اپنا بھی اس میں کردار میرا مطلب ہے جتنی بھی ہماری خواتین بہنیں ادھر موجود ہیں اس حوالے سے. سر حکومت کی طرف سے اعلان ہوا تھا کہ ایک قبائلی جرگہ جو ہے تو وہ تشکیل دیا جائے گا امن و امان کے حوالے سے. میرا صرف اس میں یہ گزارش ہے کہ سر ہم سے اکثر جب باہر جاتے تو ہم سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا کسی علاقے میں بھی جب حالات خراب ہوتے ہیں تو کیا ان حالات سے خواتین متاثر نہیں ہوتی؟ بالکل ہوتی ہیں، سب سے زیادہ ہوتی ہیں. ایون یہاں تک دیکھا گیا ہے کہ اگر ایک اکلوتا ایک خاندان کا سربراہ ہے وہ وفات پا جاتا ہے تو پھر اس کی بیوی، اس کی بیٹی، اس کی ماں وہ آگے بڑھتی ہے، اس خاندان کی کفالت کا پورا ذمہ اس پہ پڑتا ہے. تو میری ایک گزارش ہے، میں سمجھتی ہوں کچھ ہماری روایات بھی ایسی ہے تو نچلی سطح پر نہ صحیح لیکن بڑی سطح پر حکومتی سطح پر جب بھی اس طرح کے جرگے تشکیل دیے جائیں تو اس میں خواتین کی نمائندگی کو لازمی رکھا جائے. اور شکر الحمدللہ ہمارے پاس تو اب تو قبائل سے بھی ایسی ٹیلنٹڈ خواتین ہیں، ہر پارٹی میں ہیں. ضروری نہیں ہے کہ کسی پرٹیکولر گروپ یا کسی این جی او کا میں حوالہ دوں، ہر پارٹی میں ہے، ہر سول سوسائٹی آرگنائزیشنز میں ہے تو ان کی نمائندگی اس میں لازمی رکھی جائے. دوسری یہاں پہ ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں سر، ان کا کردار جو ہے تو ان کو نگیٹ نہیں کیا جا سکتا. جتنا بھی اس میں شہداء نے اپنی قربانی دی ہے، ان کی فیملی سفر ہوئی ہے، میں یہ سمجھتی ہوں مذاکرات بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھی بات یہاں پہ ہمارے بھائی نے کی ہے. دیکھیں اس پہ تو سب ہی متفق ہے کہ امن و امان آنا چاہیے، مذاکرات کے ذریعے آنا چاہیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ تھوڑا کچھ دو کے حوالے سے بھی بات ہونی چاہیے. افغانستان کے حوالے سے بات ہوئی، ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں تو دوحہ کے حوالے سے جو وہاں پہ مذاکرات پہ جو خبریں آ رہی ہیں وہ بھی کچھ اچھی نہیں ہیں. ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کے پڑوسی ملک جیسے کہ ہم یہاں حالات خراب ہو رہے ہیں اور ہم بالکل اپنے ہاتھ اونچے کر لیں کہ نہیں جی ان کے ساتھ آپ خود بات چیت کر لیں. نہیں سر، ایسا ہو نہیں سکتا. اس میں جتنے بھی ہمارے نیبر کنٹریز ہیں انہوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. تیسری بات سر،
تو نے آج بڑی اچھی لیجسلیشن پاس کی ہے، اس تے تو میں خراج تحسین تو تے اپنا لا منسٹر صاحب نو دیسا. سوری فار مائی ہنکو، آئی ایم ناٹ ویری گڈ ان ہنکو. لیکن پشاوری میں بھی ہنکو بولی جاتی ہے. بہرحال ڈائلیکٹس میں بھی ویری. سر وٹ آئی وانٹ ٹو سے از دیٹ بڑی اچھی گل ہے. خو ایک مسئلہ اے ہے کہ منو گوجری نہیں آندی تو تسی وقت کیا کر سو میرے یار اور جڑے ممبران اس دے واسطے تسی انٹرپریٹر رکھ سو کیا کر سو. سب صبر کرو سر. اسی طرح ہوگا اسی طرح ہوگا. اچھا اوکے سر. تے دوئی گل یہ ہے کہ میں نے ان کو اس وقت سے گل کیتی ہے کہ منو ساری زبانہ پیاریاں ساری مادری زبانہ نل منو پیار ہے. خو سپیکر صاحب میں توڑے طرف بھی دیکھ سا کہ تسی بھی ہوں پشتو اچ گل لازمی کر سو کہ سانو محرومی دا او کیا کہندے نے فیلنگز نہ آوے. ٹھیک ہے نا. تو تسی پشتو ہون سکتے ہو بعد سکتے ہو. خو بس تسی چونکہ کسی ایک زبان دے سپیکر تا نہیں ہو تسی تا سارے ہاؤس نو ریپرزینٹ کر دیو تو مہربانی کر سو تسی تھوڑی بہت ایک دو گلا پشتو اچ بھی کر سو مہربانی. دیر خاجی. The sitting is adjourned till 2 p.m. Tuesday, 28th October 2025.